عزیزانو دی اولنې عشره کې د کربلا واقعه شوه ده. هغه واقعه تاسو ډېر زیرو بم سره علماء نه اوریدلی به یا به واوري. زدر ته د کربلا هغه اصلي فلسفه او بنیادی مقصد بیانول میں غرض دے. په کربلا کې دغه وخت کې حکومت چې د یزید ابن معاویه یزید د معاویه صاحب زوی او معاویه رضی الله تعالی عنہ دا هغه صحابیو چې دا کاتب الوحی او د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم قرآن بچ نازلې ده نو یو کاتب پکې د وحی ده هم دا یزید د زوی او په دغه ملک په دغه وخت کې د دوه حکومتو دې کې شک نشته چې و د صحابي زوی لیکن خپل کردار او خپل کرتوتونه چې هغه د نظام محمدی نه خلاف خلق يرولیو د یری چاغګ نشو کولی. بیعت هم دنیا چې د دنه د یری کړو او دغه دعوت د بیعت چې د امام حسین رضی الله تعالی عنہ تم ورکړش چې ته د یزید نه بیعت وکا. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ فرمائل چھے بیعت کول گران کار نہ دے صرف دم ردا چھے اغا قانون چکم زما د نکه په کور کې راغله دے اغا قانون چکم زما نکه والا ترتیب ور کړي او جوړ کړي دے دا اغا قانون د دفعات و خلاف ورزی کئی دے نو اغا قانون ما تا اجازت نہ را کئی چیز دنا بیعتو کم او دے تسلیم کم او دے اومنم. عزیزیانو اصل رنگ او رخ چے دے دا کربلا اغا دا دے چې هغه قانون چې کوم زما د نیکه په کور کې جوړ دی ته دا هغه قانون نه خلاف ورزي کوي. ستا په دور حکومت کې حرام حلال شوي دي ناروا او تروا ویل کیږي شراب په کس کله کیږي زنا پکی کیږي حرام ستا په حکومت کې حلال شوی دي او زما د نیکه په قانون کې دي سيزونو ته حرام ویلي شوی دي نو سو پورې دي چې دا حرام بند کړی نه ترغه پورې زستا بیعت نکو. کله پاکستان قوم کې ایمان وې نو په دې 15 وخت کاله کې به د پاکستان یو حکومتم تسلیم کړي وي یو حکومت زکه چې هر حکومت چې راځي هغه د حرامو جړ دی د نارواو جړ دی د بے حیايي جړ دی د بے غیرتۍ جړ دی هر حکومت چې راځي نو دا حکومتونه د دې قابل دي چې د تسړې سر ټیټ کی او دا تسلیم کی. د امام حسین بنیادی جګړه داوا بیا د کوفی خلق ور پسرال
د کوفی خلق ورپسې راله چې صاحب تا سره یو چې څنګه وې هغه څه کوو او د مقابله کوو. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ روان شو سرد بالو بچا کربلا ته ورسېدو خیمه ولګولې او اعلان یې وکړو چې یا به جنگي او یا به ته د خدای قانون ته تسلیمېږي. دغه وخت کې ابن زیاد په دغه علاقه گورنرو. ابن زیاد نامه و د تبعوی ابن مرجانا. بادشاہ حکمو چې ختمې کوي. عزیزانو دا اهلی کوفه چې دي دا ټول ته او تختې د په خاص وخت کې ټول تختې. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ صرف پل خاندان 72 کسان پاتی شو. اس سکے دوی چې سر قربانو بچی قربانو لیکن د باطل پلاس کے لاس نگدم لاس نگدم. ابن زیاد فوج راوستو تیګر چا پیری کو په 72 کسانو باندې جنگ شروع کو. چې دا 72 بدر باندې قربانون یا به ته قرآن ته سرنگون کېږي. جنگ شروع شو. عزیزانو نمبر په نمبر د خاندان رسول بچی به قربانې ده نمبر په نمبر. په دغه وخت کې د شاه قاسم کویدن شوی و. اوس خیمه لګېدلې دي او د شاه قاسم کویدنم شوی دا جنگم شروع ده. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ وی چې جنگم شروع ده خو کویدن چې شوی نو سنت باندې عمل کول ضروری دی. راځي چې دا ډولای مروړو. د شاه قاسم بیبي راوسته د یو خیمه نه بلې خیمه ده. د شپې ډومبای شپه ده आवाज وشو چې راوځه جنگلا توره راواغسته ناوی ورته څوي ناوی ورته څوي ځانونو ته وګورئ تاسو کې چې ودو نه ځانونو ته وګورئ ډولای ته وګورئ هغه جنگونو ته وګورئ اوریږي چې پخکړي خلکو ته ټوکرای ټوکرای کېږي دغه ته وګورئ هغه سرین چې ولا راغوختي دغه ته وګورئ د شاه قاسم واده ته وګورئ. د شاه قاسم بی قاسم توی جانا نا مز زمانا د لومبش په ناوی ورته وي. د شاه قاسم بی قاسم توی جانا نا مز زمانا شمر ظالم بدی د غشو په باران وجنی دا مظلومان وجنی. او دا څوک کوي دا کار؟ قرآن وای د قرآن بیا خاوندان وجنی دا مظلومان وجنی. امغه خلق وجل چې چا قرآن لستو
او چا قرآن منلو تاسو به وایو اوه داسې کافرو چې چا قرآن نه یو مغي هغه څوک وشته چې چا د قرآن خاوندان اوج قرآن تاسو ویلې ده کنه ها دا تاسو چې پچا ډس کوي او څوک ولې هغه قرآن مني کنه مني ها نو قرآن ویو د قرآن خاوند وجنه کنه ها په دې غرونو کې تاسو وګورئ میراث بکې دي میراث په دې تیرا کې میراث دې ته وایي چې په کور به ورخته چې دولت به ور سره ډیرو نو هغه خز او نر به ټول مړک او د خز په غیږ کې ماشوم به مړکو چې دا سبا لوی نشي او چرته میراث رانو نه غواړي دا میراثیم دی مسلمان قوم کې شوی تاسو کو زاغه یزید جاړه د کربلا نن د زمکه سر ټول د یزیدیانو نه ډک دی هر سره یزید دی قوت نشتا هر سره یزید دی نو دې خلکو د یار په خط او خال باندې د لومبای شپې ناویم قربان کړه د شاه قاسم بی بی قاسم توی جانانا مزه زمانا شمر ظالم بدی د غشو په باران وجنی دا مظلومان وجنی او چې وته جنگ کې راګیر شو شهید شو د خیمه مخله پرې کړه سر راوړو اړون به شپه ناوی ورته راوته په مخه ورته لاس وای علی اکبر نمبر راغی الله اکبر د چازه شه ماته الخنامه پکې ده مال علی اکبر نوم پکې ده ویارجی علی اکبر سے زړه نامه ده دا څنګه غونډه نامه وخایا ما نوې نامه درته وخم ویلو مال دغه نامه پکې ده دلیپ کمار نامه پکې ده چا څوک ده مال د هندستان یو مشهور ډم ده پاکستان ته چراغله ډېر استقبال شوی ما دا نامه پکې ده دا نه ډېر ښه نامه ده ډم نامه پکې ده لا خدای دې دغه زوی سر کپ په خلک چې دا تار وړي دي وکیګه علی اکبر وې زړه نامه دا خلق ده دا سقوم عثمان سوک تاسو کې دغه غسرا شوم چې لخت را سره دا شونډې په پرسو سخت میت کېږي علی اکبر نمبر راغو خیمه کې تور راواغست علی اکبر کړو ځان سنبال د جنگ پلور زی ظلم نسکور زی علی اکبر کړو ځان سنبال د جنگ پلور زی ظلم نسکور زی پستر ګوړون چې څوک داسې شاهزادګان وجنی دا مظلومان وجنی او چې بار وته د تورو په منځ کې گیر شو علی اکبرم انا لله و انا الیه راجعون امام حسین نمبر راغی لسم وارم ده आवाज شو چې ماشوم پیدا شو په خیمه کې لګ بانګ ورته غوږ کې وایا نو بیا ځه جنگلا راوړی امام حسین ماشوم پغې کې واغستو وخت کې ورته اذان کوي ماشوم ته په وخت کې اذان څنګه کوي دا چاله ورزي واه باندې والا واه ماما هغه ته وګوره معصوم چې پیدا شي وخت کې به ورته څه کوي الله اکبر الله اکبر پورا باندې نو آیا څنګه ځان دی دغه چې باندې وایي باندې پښه هم دغه څه لیکای دی
تاسو پوه شئ هغې له هم ملا راولئ چې هله ماشوم سوی دی مونږ پې پوهېږو نه چې غوږ کې ورته بانګ کړو مړی پروت دی جنازې له هم ملا راولئ چې هله مړی دی مونږ نه پوهېږو په جنازه والله که کولی شو کور دی دوران شه کور دی د میردین جومات شه د مړي جنازه هر سړی کولی شي هر سړی که ګیره یې وي او که نه که لکه یې وي او که نه که ښکه یې وي او که نه خو د کافر بچی به اودس وکړي مخکې به ودرېږي که هېڅ والا نه ورځي دوه څلور کسه به ورپسې ودرېږي څلور ځله به وایي الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله به جنازه وشوه هر سړی کولی شي مخکې مونځ هر سړی کولی شي ملا ولا فرض شرط نه دی خو چې الحمد و قل هو ورځي بس مخکې ودرېږه او نیت وتړه الحمد و قل هو پکې ووایه ټیټ پاس شه خونه دې ورانه شه بس مونځ شو که نه هر سړی کولی شي لا اکراه فی الدین قد تبین الرشد من الغی ایس دقت او تکلیف په منځ کې نشته جماعت والا شرط نه دی په دغه سړک ساده وغوړوه دا پټکی راکوز کوې غوړوه پې ودرېږه ټیټ پاس شه بس مونځ شو که نه ان الله لا ينظر الى صوركم مصلی ضروری نه دي اجی پاوکم صاحب مصلی ضروری نه دي او بس ودرېږه تاسو خیال راکړئ ان الله لا ينظر الى صوركم الله ستا شکل ته نه ګوري چې دا بوت ته څنګه جوړ کړی دی ولا الى قلوبكم نه الله ولا الى صوركم الله ستاسو شکلونو ته نه ګوري نه ستا عمل ته ګوري ولكن ينظر الى قلوبكم الله ستا اړه ته ګوري چې ستا اړه کې زما متعلق څه دي اړه کې دي څه دي شکل د اولیاء او بزرګانو جوړ کړی دی اوړه دی بتخانه ده په دې بکارو شي او بشي نو شکل ته دی او عمل ته دی نه ګوري اړه ته دی ګوري چې اړه کې د زما متعلق څه دي اوس دا اړه تر تفسیر خدای رحمان بابا کړی دی چې د رحمان د زړه د حال خدای خبر دی د رحمان د زړه د حال خدای خبر دی چې په زړه کې د یار د غم سدي اړه خدای خبر دی چې د یار متعلق زما پړه کې څه خبره ده خبره د ظاهري روپ شان او شوکت او شکل جوړول دا نه ده خبره ده دغه ځای ده دې ځای ته ګوري چې دې ځای کې زه او کبل څوک دی پکې کبل څوک نو زستانه یم او که زه یم نو زستا یم خبره ده دې ځای ده غوږ ورته بانګ ووایه بیا ځه ماشوم یې غوږ کې واچول اذان یې ورته شروع کړ چې اذان یې شروع کړ غش یې راغی د ماشوم په دې ځای کې ننوت او دې ځای نه ووت اوس پیدا شوی ماشوم امام حسین د مړی هغه وینې په لاس کې راوچتې کړې او اسمان ته یې لړه کړې چې د خط و خال مالکه چې زه در باندې عاشق ما د نن ورځې پیدا شوی ماشوم هم ستا په خط و خال باندې قربان کړو